د امپایسیما خبره وکړو دا په لنګ ډیس آرډرز کې راځي ښه لنګس ډیس آرډرز کې په لنګ ډیس آرډرز کې به مینلی موږ د کینسر اینډ امپایسیما خبره کوو امپایسیما ای ام او واي ای ام پی واي امپایسیما دلته وګورئ په امپایسیما کې چې یو خبره تاسو ته کلیري جست زه تاسو ته اول یو ډایګرام جوړ کړم د ایکسپلینیټري پرپس لپاره دا جست یو سمپلیفاید ډایګرام دی د ایکسپلینیټري پرپس لپاره ها دا بیا په ټریک چې کله ډیوایډ شي په پرایمري برانکس کې بیا په سیکنډري برانکس کې بیا په ټرشري کې او دا ډیوایډ کیږي اینډ ری ډیوایډ کیږي اخر څه چلو شي اخر دا ورسي او په ټرمینل ریسپایریټري برانکیول کې ډیوایډ شي ښه ټرمینل برانکیول کې اوس د دې نه به زه دا ایریا فار ایگزامپل دا زمونږ ټرمینل برانکیول دی یو خو چې تاسو ته کلیري چې فار ایگزامپل دا زمونږ سره دی اسینس زه جوړوم یا الویولای زه جوړوم صحیح ده چې دا خبره تاسو ته کلیر دا به په یو وال کې سره بند کړم دا ما یو اسینس جوړ کړو ښه په دې کې دننه دا الویولای دي په دې کې به زه دې ته نورې الویولای هم داسې جوړې کړم چې دا پوینټ تاسو ته ښه کلیر شي په دې کې دا زمونږ اسینس دی دا الویولر ډکټ دی او دا ټرمینل برانکیول دی په دې کې چې تاسو ته دا خبره کلیري چې په دې کې په دې والز کې کولیجنز دي او په دې کې څه دي الاستین یا الاستیک فایبرز دي دا ډېر زیات الاستیک دي اوس تاسو یو څو خبرې یاد ساتئ زمونږ څه چې الویولای څومره په سایز کې وړی نو دا مور افیکټ وي او په دې کې ایکسپینشن او کنټرکشن چې کوم کیږي نو هغه ډېر زیات په ښه طریقه باندې کیږي او ایکسچینج اف ګیسز دلته څه شي وایي ایز کمپیر ټو د هغې الویولای کمې چې زمونږ لارجر ډایمیټري سی وایي اوس دلته وګورئ په امپایسیما کې څه کار وشي په امپایسیما کې ډسټرکشن اف یا انلارجمنټ اف د برانکیولز وشي د ټرمینل برانکیول ډسټل ټو ټرمینل برانکیول او صرف دغه ونه شي پرمننټ انلارجمنټ ونه شي د هغې سره سره د دې الویولای دا فار ایگزامپل زمونږ دا الویولای دي په ایس ان ایس کې د دې دا وال چې کومه دی دا ډسټرای شي ښه پرمننټلی دا ډسټرایډ شي دا وال چې پرمننټلی ډسټرایډ شي نو د دې یو د دې الویولایو نه د دې سمال منی الویولایو نه یوه لارج الویولای داسې جوړه شي پرمننټ ډسټرکشن وشي د څه شي د دې الویولای د وال اوس چې پرمننټ ډسټرکشن اف د الویولر وال کله شوی و with enlargement of the terminal bronchiole صحیح ده distal to terminal bronchiole دې قسم کنډیشنز ته منګه امپایسیما نوم ورکړی دی دې ته موږ څه نوم ورکړی امپایسیما اوس دلته ګیشیس ایکسچینج افیشینټلی کیږي بټوین د الویولای اینډ بلډ کیپیلري خو په دې کې زمونږ هوا که موجود هم وي نو دا هوا بیرته په دې کې د ریکوایلینګ ایبیلیټي نه دا بار ته نه وځي نو د ایکسچینج نه کېږي نو په امپایسیما کې چې تاسو ته څه یادي چې دا زمونږ پرمننټ انلارجمنټ دی ښه پرمننټ څه شی دی enlargement دی of distal to terminal bronchiole with destruction of alveolar wall या with destruction of alveolar walls اوس ګورئ دلته
دلته ما ډیسټل ټو ټرمینل برانکیول ولیکو. اوس که چېرته زه دلته پروکسیمل ټو دا ټرمینل برانکیول په دې ځای کې زه د دې پرمننټ ډایلیټیشنز وکړم. فار ایگزامپل دا ډایلیټ شو، پرمننټلی ډایلیټ شو. دا ډیسټل پروکسیمل ټو ټرمینل برانکیول دې کنډیشن ته په دې کې انلارجمنټ اف د برانکیول کېږي، خو پروکسیمل ټو دا څه دی؟ پروکسیمل ټو ټرمینل یا ریسپایریټري ټرمینل برانکیول دې کنډیشن ته یاد ساتئ موږ برونکیکټیسس وکړه. څه ورته وو؟ برونکیکټیسس. اوس که چېرته انفلیشن اف دی الویولر وال وشي یا الویولر سیکس وشي، دا انلارجډ شوي، دا انلارج شوي، دا فار ایگزامپل داسې انلارج شوي. دا انلارجمنټ اف د دې وشو، خو په دې کې ورسره ډسټرکشن ونه شو، یعنی انلارجمنټ وشو، enlargement of alveoli without destruction of alveolar wall. دې ته موږ بیا هایپر انفلیشن ووایو. اور انفلیشن یا هایپر انفلیشن. هایپر انفلیشن یا دې ته اور انفلیشن هم وایي. نو دا ټرمینالوجیز چې تاسو ته کلیري ها، چې په هایپر انفلیشنز، اور انفلیشنز او په امپایسیمیا او په برونکیل امپایسیما اینډ په برونکیکټیسس کې څه فرق دی؟ دا ټول د یو بل سره مکس کیږي. اوس دلته وګورئ په دې امپایسیما کې اصل کې مسله څه وشي؟ په دې کې مسله دا وشي چې کوم دلته دا الاستین فایبر دی، نو یو خاص قسم انزایم پروټیز انزایم دا پروټیز، او پروټیز انزایم تاسو ته پته ده چې دا زمونږ څه کوي؟ پروټین ډایجسټ کوي. دا پروټیز انزایم چې کومه ده دا الاستین فایبر ډیمیجډ کوي یا یې ډایجسټ کوي یا یې ډسټرای کوي. نو موږ وایو چې دا الاستیز انزایم ده. دا الاستیز څه کوي؟ دا الاستین فایبر چې کومه دي، الاستین پروټین چې کومه دي، دا څه کوي؟ دا ډسټرای کوي. اوس زموږ په باډي کې الله تعالی د دې الاستیز انزایم د پریونشن دپاره، د څه لپاره؟ د پریونشن دپاره زموږ سره انټي الاستیز انزایم جوړې کړي دي. څه شی جوړې کړي؟ انټي الاستیز انزایم. دا انټي الاستیز انزایم الفا 1 انټي ټریپسین دی. ښه، انټي ټریپسین دی، په لیور کې تیاریږي، بیا سرکولیټ کیږي، او د دې کار څه دی؟ د دې کار دا دی چې دا انټي الاستیز یا الفا 1 انټي ټریپسین او الاستیز دا زمونږ سره دا څه دا زمونږ سره د دې هغه اماونټ چې کوم دی دا بیلنسي، یعنی دا زمونږ سره په دې ځای کې به الاستیز جوړه کړم او دلته به انټي الاستیز جوړه کړم، انټي الاستیز جوړه کړم. اوس مسله څه راځي؟ ښه وګورئ مسلې ته. یا دا انټي الاستیز اکټیویټي کوم چې زموږ سره الفا 1 انټي ټریپسین ده، د دې اکټیویټي زموږ سره څه شي؟ ډیکریز شي. یعنی دا نه پریونټ کوي چې د دا الاستیز انزایم دا نه پریونټ کوي چې دا ډسټرکشن اف دغه نور نه کوي. یوه یا د دې اکټیویټي سیوا شي، اور اکټیویټي د دې وشي، یا پروډکشن د دې ډېر زیات سیوا شي. نو چې کله به دې کې امبیلنس راشي نو دا راځي او دا وال موږ څه کوي؟ دا ډسټرب کوي. اوس زمونږ سره په مختلفو طریقو باندې موږ دا ډیوایډ کوو. ستاسو په بک کې خیر نشته، خو لږ ورته وګورئ. کله که چېرته دا مسله دلته په دې پروکسیمل سوري په دې د ډسټل دغه کې راله الویولر ډکټ کې، او یا په دې ټرمینل برانکیولز کې راله، او دا نور اسنس دې نه بچ شوی و، دې ته زمونږ سره سینټري اسینار امپایسیما وایي. سینټري اسینار دلته به ولیکم، سینټري اسینار. او که چېرته دا ټوټل د دې ځینه واخله دا ډسټرای شوی و او په دې کې پرمننټ ډایلیټیشن شوی و، دې ته پین اسینار امپایسیما وایي. اوس وګورئ دا انټي الفا 1 انټي ټریپسین او الاستیز د دې شاته لاجیک څه دی؟ دا سینټري اسینار چې کوم دی دا نو د موسټلی دا مسله چې کومه ده دا په سیګریټ سموکر کې به تاسو ته په نظر باندې راځي، په سموکر کې
څوک چې سیګریټ څکي په سموکر کې سیګریټ سموکر چې کوم دي په هغې کې او موسټلی به که زه تاسو ته دلته یو لنګ جوړ کړم دا اپر لوب دی دا میډل دی او دا لوبر نو دا به تاسو ته به دې اپر لوب کې په نظر باندې راځي په دې اپر لوب کې په دې کې ورته راځي په نظر په سیګریټ سموکر کې او په اپر لوب کې ورته راځي او دا پین اسینار امپایسیما چې کوم دا به تاسو ته په هغه خلکو کې په نظر راځي چې په چا کې الفا 1 انټي ټریپسین ډیفیشنسي ده یعنې د دې مین کار زمونږ سره د دې الفا 1 انټي ټریپسین انزایم ډیفیشنسي ده د دې څه ډیفیشنسي ده اوس دا مسله راځي څنګه دا مسله داسې راځي چې کله یو سړی دی فار ایگزامپل دا یو سړی دی او دا د لنګز دی جست ایکسپلینیټری پرپس لپاره دلته دا د الویولای دي او دا د الویولای دي دا چې کله سموک کوي سموک سیګریټ څکي څه شی څکي سیګریټ څکي دا سیګریټ دی دا کله سیګریټ څکي نو دلته چې کله دا سموک راشي دلته دې ته نو دلته انفلمیشن کاس کی او په کوم ځای کې چې انفلمیشن وي نو هلته نیوټروپیلز راځي او میکروپیج راځي څه شی راشي نیوټروپیلز راشي اریټیشن کاس کوي انفلمیشن کاس کوي نو دا زمونږ سره نیوټروپیلز چې کله راشي فار ایگزامپل دا زما سره میکروپیج دي او یا نیوټروپیلز دي دا چې کله راشي نو دې ته مدر اف د الاستیز وایي څه ورته وایي مدر اف الاستیز نو دا الاستیز انزایمز چې کومه دي فار ایگزامپل زه به د دې قینچۍ په نشان باندې دا الاستیز انزایم شو کومه دا څه کوي دا الاستیز انزایم څه کوي دا خارجوي نو زموږ سره چې څومره په دې ځای کې د دې انفلمیشنز کیږي د سموک د وجې نه دا اریټیټ کیږي نو کله چې دا د سموک د وجې نه دا نیوټروپیلز اریټیټ شي د سموک د وجې نه دا اریټیټ شي دا میکروپیج اریټیټ شي نو په ریسپانس کې دا څه ورکوي دا الاستیز انزایم خارجوي الاستیز انزایم او دا الاستیز انزایم څه کار کوي دا الاستیز انزایم دا الاستیک فایبر یا الاستین چې کوم دی دا ډسټروی کوي یوه خبره دویم دا انټي الاستیز یا الفا 1 انټي ټریپسین د دې اکټیویټي څه کوي دا زمونږ سره سپریس کوي نو یو خو دا اکټیویټي سپریس کړه او بلې دا اکټیویټ کړه الاستیز انزایمز ریلیز کړه او هغې څه کړه هغې اکټیویټ کړه او د دې د وجې نه دا چې مور اکټیو شي نو د دې د وجې نه دا والز چې کومه دي د دې الاستیک فایبرز چې کومه دي هغه پرمننټلی څه شي ډسټروی شي او د دې الویولای دا سټرکچر د سمالر الویولای په دې چې کوم مور الاستیک دا په کوم کې د مور ریکوایرینګ ایبیلیټي ده نو هغه زموږ سره په لارجر سایز کې بدل شي او هغه لیس شي نو د دې د وجې نه کومه هوا چې دننه وي هوا خو دې ته ډېره ځي په دې کې ډېره پرته وي خو زموږ سره فرش ایر نه ځي په وینټیلیشن په ریزلټ کې د دې نه دا هوا بیرته برته نه وځي نو د دې د وجې نه څه چل وشي دلته چې کوم زموږ سره هوا پرته وي نو هغه فال ایر پرته وي هغې کې زموږ سره موسټلی د اکسیجن مقدار هغه شانته نه وي کوم چې زموږ سره په فرش ایر کې راځي یوه خبره دویم دا انټي ټریپسین ډیفیشنسي والا پیشنټ اکثر دا به تاسو ته میلاویږي په دې خلکو کې به دا سیروسیزم ورکوي سیروسیز او سیروسیز تاسو ته پته ده چې دا زموږ سره څه ده د لیور ډیزیز ده نو اوس دلته وګورئ اوس چې کله دا پرمننټلی ډایلیټ شو چې دا پرمننټلی ډایلیټ شو او دلته ستاسو څخه هوا پرته ده او فرش ایر دې ته نه راځي نو په دې کې هغه د اکسیجن او کاربن ډای اکساید هغه ډیفیوژن به افیشینټلی نه کیږي کوم چې زموږ سره دلته په دې نارمل سمالر ان سایز والا الویولای کې کیږي چې په کوم کې د ریکوایرینګ ایبیلیټي ډېره زیاته شوې وایي نو دا پیشنټ چې کله تاسو ته راځي امپایسیما والا نو یو خو به دا د
دغه سره راځي. یاد ساتئ ښه یو خبره ورته یاد ساتئ چې څومره موږ سره سیمپټومیټک ډیزیزز دي سیمپټومیټک ډیزیز که ریسپایریټري والا دي نو هغه به تاسو ته کپ سره راځي، شارټنس اف بریث سره راځي، ساینوسیس سره تاسو له راځي. او هغه چې کومه دی که چېرته په کف کې بلډ موجود و نو بیا رسټي سپوټم یا چې کومه دی هیموپټیسس سره راځي، بلډ ان دی سپوټم د هغې سره راځي. او څومره چې سیمپټومیټک د یو سیستم سیستمیټک ساين سیمپټم دي هغې سبا تاسو له راځي. نو دلته به دا مریض تاسو له د سر شارټنس اف بریث سبا راځي. ښه دلته به شارټنس اف بریث وي. شارټنس اف بریث به ورته ولي کله چې دا ډسټرای شي نو په دوی کې زموږ هغه دغه کار چې کوم کېږي ایکسچینج اف ګیسز هغه بند کېږي. بل دا به تاسو له ساینوسیس سره راځي. ساینوسیس ولې راځي؟ ساینوسیس هله راځي چې کله ستاسو سره په پیریپرل بلډ کې ویسلز کې په بلډ ویسلز کې د کاربن ډای اکساید مقدار ایز کمپیر ټو د اکسیجن سیوا شي نو بیا ور ساینوسیس راځي. ساینوسیس هم بیا موږ ډیوایډ کوو. موږ وایو چې په سنټرل پارټ کې ستاسو ساینوسیس په لیپس کې یا په سنټرل پارټ کې تاسو ته په نظر راځي ته موږ سنټرل ساینوسیس وو یا پیریپرل ساینوسیس چې کوم زموږ سره په دې نوکانو کې یا په پیریپري کې موږ ته په نظر راځي نو ساینوسیس سره راځي. بل دلته که تاسو وګورئ نو د چیسټ چې کومه دی چیسټ دا به بیرل شیپ چیسټ وي. ها بیرل شیپ چیسټ به د دې د وجې نه که تاسو د دا دغه ډایمیټر وګورئ د یو سایډ نه د بل نه که تاسو د لیټرل وین نه دې ته وګورئ نو دا به تاسو ته به دا لنګز داسې په نظر راځي. دې ته بیرل شیپ وایي. ها دې ته څه وایي؟ بیرل شیپ چیسټ ورته وایي. صحیح ده. جسټ موږ د دې په ټریټمنټ کې دوی ته ووایو چې تاسو څه وکئ د سیمپټومیټک ټریټمنټ دپاره د پین دپاره د کف دپاره ورته موږ سیمپټومیټک ټریټمنټ ورکوو او د انفیکشن نه د بچ کېدو دپاره دوی ته موږ انټي بایوټیک ورکوو د سیکنډري انفیکشن نه. خو موسټلی موږ دوی ته ووایو چې تاسو څه وکئ تاسو سیګریټ سموکینګ څه کوئ دا کویټ کوئ ځکه چې دا سیګریټ سموکینګ چې کومه دی دا اریټیشن کاز کوي. یو خو د دې چې کلیرنس سیستم دی هغه ډسټرای کوي، بل نیوټروپیلس چې کومه دي هغه اکټیویټ کوي او د هغې د وجې نه زموږ سره ریلیز اف د الاسټیز انزایم ډېر زیات سیوا کېږي او پرمننټلی زموږ سره دا څه شي دا زموږ سره دغه شي دا ډیمیټ شي. دې مریضانو ته یاد ساتئ دې مریضانو ته په انسپایریشن کې مسله نه وي. ښه نو پرابلم ان انسپایریشن دا یاد ساتئ. دوی ته په ایکسپایریشن کې مسله وي. دوی چې کومه دی هوا بار تر دی د دې لنګز نه هوا نه وځي نو چې نه وځي نو دوی په زور دا هوا وباسي. څه کوي؟ په زور باندې وباسي ځکه چې دا پرمننټ ډایلیټ شوي دي دا چې کولیپس کېږي نه دا ایکسپینډ کېږي خو دا خو بیرته ریکوایلینګ ایبیلیټي پکې نه وي نو دوی ته څه ډیفیکلټي ان ایکسپایریشن نو د ایکسپایریشن څه زموږ سره پرولانګ دي او فورسفولي. صحیح ده. نو دا زموږ سره څه شی ده؟ دا زموږ سره امپایسیما ده. مشکل خو پکې څه نه وي، اسان دی که نه.